اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس، مائی نیم از مبارک شاہ، آئی ایم یور میتھس ٹیچر، رائٹ؟ ہاں، میں زما خوگو معشمان ہوں تاسو خپل دا میکس کتاب نرا واخلے او نن بمونگا پیج نمبر ٹو را واڑوے، پیج نمبر ٹو را وڑوے نن با مونگا پا آرڈینرز نمبر باندې تاسو سره زو تاسو پویوما پا آرڈینرز نمبر څنګه لیکلی شي او دا مونگا څنګه کوو تاسو ته خو عربکس نمبر چې کوم دی تاسو له ټول درځي او تاسو ما د دې مخ کې تاسو ته ما خولې مو نو زما خوږو ماشومانو مونږ باندې نه آرڈینرز نمبر کوو چې آرڈینر نمبر مونږ څنګه لیکو او دا به څنګه کوو نو خوږو ماشومانو تاسو خپل خپل بکس را واخلې پیج نمبر ٹو اگورے پا پیج نمبر ٹو کی تاسو لکلی دی چھے آرڈینرز نمبرز آرڈینر نمبر دا سو دوئی دا مونگا سنگا پیجنو دے پہچان دے او دا دے بیاو وے نام دا چھے دا با سنگا وایو او تلفظ بے سنگا کو او دا با لکو سنگا تاوستے اگورے تاوستے دا جو کلی دی فرسٹ بے دویم نمبر دے سیکنڈ دریم نمبر تار او سلورم نمبر فورت دے سر بدا ٹی ایچ تاسو آئے فورت او فیف سرا لکه مونږ وایو فایو کنه دا فیف ته په اورډینل کې دا فیف ته او مونږ بدا وایو فیف ته لکه مونږ په پیګر کې مونږ وایو فایو نو دا فیف ته دا شانت مونږ په پیګر کې وایو سیکس نو دا سیکس ته دا شانت مونږ په فیګر کې وایو سیون نو دا سیون ته دې سره ټی ایچ تاسو به سره یو ځای کوي او دا ټی ایچ په سره وایي ٹھیک شو دې پسې ایڈ ته لکه مونږ وایو ایٹ نو ایٹ دا به وایو ایٹ څنګه مونږ نائن وایو نو دا به وایو نائن ته دغه شان مونږ ټین نو دا مونږ وایو ټین ته دغه شان مونږ وایو الیون نو الیون ته دغه شان مونږ وایو ټویل دا به مونږ وایو ټویل ته دغه شان مونږ وایو تھرٹین دا به مونږ وایو تھرٹین ته دا به فورٹین نو دا به مونږ وایو فورٹین ته دغه شان ففٹین دا به مونږ وایو ففٹین ته دغه شان دي څنګه مونږ وایو سکسٹین نو دا مونږ وایو سکسٹین ته مونږ څنګه وایو سیونٹین نو دا مونږ وایو سیونٹین ته دغه شان دي مونږ وایو ایٹین نو دا مونږ وایو ایٹین ته څنګه مونږ وایو نائنٹین نو دا مونږ وایو نائنٹین ته مونږ وایو ٹوینٹی نو دا مونږ وایو ٹوینٹیتھ ٹی ایچ پو سره مونږ دې سره یو ځای کوو نو دا دې تلفظ شو دا دې وینا شوا او دغه شان دي بیا دې لیکل به اوم تاسو ته زخم په بورډ باندې تاسو یو پیر بیا دا ما سره وایي ون نو فرسٹ سیکنڈ ٹو نو سیکنڈ تھری نو تھرڈ فور نو فورتھ فیف نو فیف فائیو نو ففتھ سکس نو سکسٹھ سیون نو سیونتھ ایٹ نو ایٹتھ نائن نو نائنتھ ٹین نو ٹینتھ الیون نو الیونتھ ٹویلو نو ٹویلتھ تھرٹین نو تھرٹینتھ فورٹین نو فورٹینتھ ففٹین نو ففٹینتھ سکسٹین نو سکسٹینتھ سیونٹین نو سیونٹینتھ ایٹین نو ایٹینتھ نائنٹین نو نائنٹینتھ ٹوینٹی نو ٹوینٹیتھ دک شان دے خوگو ما شمانو دا دے دا تلفظ دا تا سو بایز دا کے او دا با ریپیٹ کے دوبارہ بتا سو دا بار بار ہوا ہے نور اماغا فکر دی سنگا چتے سنگا گنتی کو کاؤنٹنگ مونگا کو لگا ون ٹو تری وایو ام دک شان دے خوڑے سر بس صرف دا ٹی ایچ پوس ہے دا کوے او دا با دے اس پر دے تا اس تزو خوگو ما شمانو دے دا لکلو طریقہ ہے ما دا تا سو تا سو دا سکارو کے مائی ڈیئر اسٹوڈنٹ چتا سو دے بورڈ طرف تا اس متوجہ شے تا اس اس پا بورڈ باندے دا لکما اگے نہ پس پبیا تا سو دا پا خپل نوٹ بکس کے اولی کے او بیا بے یادم کے ٹھیک شو اس تا سو لوک ایٹ دا بورڈ مائی ڈیئر اسٹوڈنٹ آج ہما خو گوما شمانو تا سو لگ بورڈ تا سو گورے چتا و منگا سنگ لکھو او سنگ بے گو اس تا اس تا پا بورڈ باندے ما دا اولی کل چ رائٹ آرڈینر نمبر فرام 1 ٹو 20 دا آرڈینرز نمبرز چې کوم دي دا ون نه دا ٹوینٹی پورې دا تاسو ولیکئ دې لپاره به داسې په خپل نوٹ بکس کې چارٹ جوړ کې یو خوا به ولیکئ نمبر اینڈ فیگر کم چې مونږ عام انسی مونږ کم گنتی مونږ کوو
کم کاؤنٹنگ مونږه کو 1 2 3 مونږه وایو اوا پدې دې سایډ باندې شي او اډینرز نمبر دې تما هامخ په هر یوې نمبرز تبا خپل خپل مخامخ او اډینرز نمبر دې لیکما اوا تاسو بیا یادوي ٹھیک شو کنه ها اوس دې خبر تاو غوړې بچي شاباش 1 لیکم 1 او غوړې ما 1 ولیکو ٹھیک شو دې ته اوس مونږه اډینرز کې څنګه لیکو چې اډینرز کې 1 څنګه لیکل شي نو اډینرز کې 1 په تاسو لیکي فاست اې ته مونږ وایو فاست 1 بلاسي اوکې او راسي رکورډ شانت اس په سره اوکې او دې سره مخوا کې راسي ټي اوکې دا پاس شو فاست اوسو د دې تاسو په سپیل باندې څنګه لیکي نو اف اف آی آر اس T H faster that's what you faster fast one fast one faster that's simply because that was spelling show os pamanga two liku a da two khata sul darzi ke da da counting khata su kadim di papas ke pa kg ki da shivi dista su da ta us tayadi da 100 200 pota sama ke ma kem kadu دا خو تاسو ته درځي اوس پتا سو اډینرز نمبر از دا کوي چې دا فاست نو دام پاست او دې وینا تلفظ یې فاست اف آی آر اس ٹی فاست اوس دا 2 ما ولي کړه نو دې ته مونږه په اډینرز کې به 2 مونږه څنګه لګو 2 با ولي کې او سره به ان او ڈی اوکے نو دې ته مونږه وایو سیکنډ دې ته مونږه وایو سیکنډ دا دې سپیلنګ دې اس E C O N D second S E C O N D second ٹھیک شو اوس بابا جی مونږه 3 ولګو 3 هو ऑलरेडी مونږه ایز دا کړی دی دا کاؤنٹنگ مونږ درازي دا ګینتی مونږ درازي اوس بابا مونږه اډینرز ایز دا کو اډینرز کې با 3 ته مونږه سوایو دته وای تارډ 3 به اوکے او R او D به سره اوکے third third that is spelling the t h o i r d third t h i r d third t h i r d third os wapase talorum number mangawayu 4 4 da pa arabic kiri figure kiri manga jisinga da کاؤنٹنگ کو لگا 4 5 6 دا کشان دے اس پاپا اڈینرز کی منگا 4 سنگے لکو اے دا منگا لکو 4 تا تا اس تا سنگا ما ہوئے تا ما خوا گو ما شمانو تا اس تا ما ہوئے چی دے سر با ٹی ایچ او لگا وے ٹی ایچ 4 تا سنگا شو 4 تا دا اڈینرز نمبر کی 4 تا دا 4 نو 4 تا سپیلنگ بیشی بھی آن ایف F O U R T H fourth sushu fourth F O U R T H fourth tala pos da de chik munga pahle pajav sing wayu ak kashante ba spelling ho sai liku aw number da ordinals n c da di eta munga n c adad wayu ordinals number da munga wayu da munga sala pahle ji sing wayu aw spelling ba munga da khande liku os ra de 5 number file data mung file da file mung uliko dal ta mung po ordinals ke siliko fifth file okay out th po sir okay da show fifth no da basinga o spelling be liko f I f t h fifth so show fifth file fifth لیکل بدا سے کو اڈینرز نمبر بدا لکو پپلے بوا یو دا سے ففت وا یو با ففت او سکس لارا شے نمبر سکس نمبر سکس دل دبا سنگا لکو دل دبا لکو سکس تا سکس پاو کے او ٹی ایچ پاو سارا اولی کے سکس تا دل دبا سپیلنگ سنگا لکو ایس آئی ایکس ٹی H sixth sushu majumano ogore borda look at the board sushu sixth shabash de pase 7 mangaliku 7 de pase 7
7 منګه دا په عربک کې لیکو اوس په منګه په اورډینلز نمبرز کې څنګه 7 لیکو 7 به اوکو او ور سره به ٹی ایچ اوکو ودای شو 7 ته اوس دا منګه 7 وی ا دې سپیلنګ به منګه څنګه لیکو اوم دا کا شانتی به لیکو S E V E N S E V E N او ٹی ایچ په ور سره اوکو 7 ته څه شو 7 ته S E V E N T H 7 ta shabash dear student look at the board ki taraf dekho shabash de pase next sare at next word pake de next at so shesho at at pa mangal the ordinals ki singuli ku aur mak ka shant at pa ku aur T H pa sara ku the at show دا مونږ په خلی څنګه وې دا غیر سپیلنګ بل دکې وسو ولیکو ایټ ای آی جی ایچ ٹی ایچ ایټ صحیح شو ای آی جی ایچ ٹی ایچ ایټ دې پسې 9 دې پسې مونږ سګو بچي 9 9 نه مولیکو دلته کې مونږ څنګه لیکو اورډینلز کې 9 به وکو او ٹی ایچ په سره وکو تاسو ته ما وویلو چې صرف ٹی ایچ وسره کوي دا تاسو ته اورډینلز نمبر په خپل جوړیږي ٹی ایچ وسره صرف کول پکاري چې تاسو کله په خلی څنګه وایي هغه سپیلنګ نو هغه سپیلنګ به بیا دلته کې تاسو لیکي که تاسو ته وایي چې سپیلنګ یې ولیکي نو سپیلنګ لیکن ورز دا تاسو کاونټینګ جوړ شو اورډینلز نمبر ستاسو جوړ شو 9 نو 9 ته N I N A T H 9th so shu 9th bal sari aur pase next so number de 10 then next so pase re 10 10 ba manga singali ku bo ordinals ke 10 ba uku aur T H pa sara uku no 10th show 10th spelling ke ba singala shi T T E N T H 10th T E N T H 10th ha ma shumano shabash bal jod ke yo said tabuli ke number and figure bal tabuli ke ordinals numbers figure chikab di pa figure ke bade said tabuli ke aur ordinals number bade ta mahamakh pa mahamakh bilkul aamne samne bota deta پر لکیری بہت ہوا ہے او دا ما خامخ دا اورڈینلز نمبر ولی کے او دا بہ او پی جنا چلا 1 دے او دا فرسٹ دا 2 دا نو دا سیکنڈ دے تا وئی اورڈینلز نمبر دا ستا سو اورڈینلز نمبر دی دا 1 نا دا 20 پورے با دا مونگا برابر او کہ انشاءاللہ دا 1 نا 20 پورے او دا بہ یا دا وے ما دا بس کہے دا چھ بالکل تا اس تا یاد چھ گرے دا 1 نا دا 20 پورے دا اورڈینلز نمبر چھ تا اس تا یاد چھ دا بہ ولی دا تا اس تا یا بہ پیپر کیم رازی او دا تاسو په جنګل کې کم ځای کې دا ورستا ته راځي چې دا تا ته پاس کول دا ته په هر ځای کې راغې په کتاب کې راغې تا ته سکو چې بچي دا سری او ته وته دا یلا پاسته بچي دا سری ته وته دا سیکنډ دی او بچي دا سری ته وته چې دا تاړ دی چې دا ته او به جنې چې دا تاسو او به جنې او تاسو لدا به درځي دا ما شومانو ته نه بول شو اوس مونږه 11 څنګه لګو 11 نو 1 او 1 11 دا 11 شو 11 بمونګه په اورډینلز کې څنګه لیکو نو هغه ته پتا سو دا څه کوي چې 1 اومدا کا 11 بولې کې 1 او 1 بولې کې او د سر په ٹی ایچ اوکې ٹی ایچ په سر اوکې 11 ته 11 سبو سر وای 11 ته سپیلنګ به څنګه لیکو سپیلنګ موږ سپیلنګ د ٹی ایچ په سر کاوه څنګه چې تاسو اورډینل مخ کې په کې جی کې سپیلنګونه کړی 100 پورې او ما کا سپیلنګونه دي خود سر ٹی ایچ صرف لگا ہے ای ایل ای وی ای این ٹی ایچ 11 ٹی ایچ پاخرہ کی راشی 11 دے پسے اس بل نمبر دے 12 منگا سنگا دے تسو آئیو 12 ادھے کاؤنٹے منگا سنگا گاؤ 12 شو اس پدا پو آرڈینلز کے 12 منگا سنگا لکو بس ٹی ایچ پہ سر اوکے اوم دک کا اوم کا شانتے بہ اولی کے 12 مولی کو او ٹی ایچ پہ سر اوکے سب ہو سر اوکے ٹی ایچ پہ سر اوکے مدا سوشو 12 تا
12th څنګه شو تاسو وایي 12th شاباش اوس د دې سپیلنګ چې کوم دی او ماګه سپیلنګ دی ٹی ڈبلیو ای ایل وی ای ٹی ایچ 12th څه شو 12th ٹی ڈبلیو ای ایل وی ای ٹی ایچ 12th اچھے چې تاسو کوم ورز دي کې دا وسره په خلی باندې وایي چې تاسو یادېږي ٹھیک شو اوس نیکسٹ چې کوم دی نیکسٹ نمبر زمونږ 13 دی څه شی دی 13 ہاں سوچے دے لگا تو ہے شاباش 13 شاباش 13 بمونگا پو آرڈینرز کی سنگل لکھو دے سر بس صرف ٹی ایچ کا وے 1 او 3 13 شو ٹی ایچ و سر اوکے دا زمونگا آرڈینرز نمبر شو 13 تو دا دے سپیلنگ دے ٹی ایچ آئی آر ٹی ڈبل ای N T H 13th Sushu 13th Right Ogole beta Thik show Oswa pasi Bal next number zamangare 14 Namunga why 14 ನಾವು ಆರ್ಡಿನರ್ಸ್ ಕಿ ಸಿಂಗಲಿಕು ಮಾಕ ತರಿಕರ ಮಾಕ ಮೆಥಡ್ಸ್ ದೇ 14 ಬೌಲಿಕೆ ಔ ಟಿ ಎಚ್ ಪವಸರ ಓಕೆ 14th ತಲಫಸ್ ಬೇಮಂಗ ಸಿಂಗ ವಾಯು 14th ಪಹಲಿ ಬೇಮಂಗ ಸಿಂಗ ದ ವಾಯು 14th ಸ್ಪೆಲಿಂಗ್ ಎಫ್ ಒ ಯು ಆರ್ ಟಿ ಡಬಲ್ ಇ ಎನ್ ಟಿ ಎಚ್ 14th right 14th dakhan de spelling namga de ligu de pas next number de 15 next number sa jire 15 15 ma pa ordinals numbers ke aus ta mauvil jo makka shanti 15 mauli ke au th pa wasara okay nasushu 15th spelling me akhira ke sara ji th brazi 15th f I F T double E N or T H power sir of this ram okay 15th de pase next number de 16 mulu ko de pase ba ordinals tabe manga singh ko no umak ka shanti ta us ma singh hue mak ke ta lage ma 16 mulu ke au T H power sir okay last ta so ordinals number show 16th spell bande be singh liku spell bande be da chiliku s omaga spelling de s I x s I x t double e n t h 16th singa show 16th right next number zamanga de 17 muliko ordinals ke ba 17 manga singe liku o makka 17 muliko th pausar ho ku thik sho sho beta shabash 17th th pausar kave thik sho spelling be singe liku s e v e n t double e n t h 17th 17th ठीक शो हां बेटा नेक्स्ट नंबर जमंग रे 18 सही 18 ऑर्डिनल्स नंबर्स की बजाय सुशी 18th और मका 18 बा ओके और टी एच पो सारा लगावे नवशी 18 स्पेलिंग देशी ई आई जी एच टी डबल ई एन टी एच 18th नेक्स्ट नंबर 19 ऑर्डिनल्स नंबर्स के बाद उमदा का 19 उलगवे और टी एच पावर सर ओके दबशी 19th स्पेलिंग एन आई एन ई टी डबल ई एन टी एच 19th राइट नेक्स्ट नंबर दमगरी ये उस पुंगा स्पेलिंग लिखू
20 ته څنګه موږ وایو 20 T W E N T I E T H 20 څنګه موږ وایو 20 ته دا اورډینرز نمبر شو دا ون نا دا 20 پورې اورډینرز نمبر شو دا تاسو په خپل نوٹ بکس کې املی کې او دا به یاد کې دا تاسو هوم ورک شو ان شاء الله سال دا به دا به تاسو ته دا چې کومه رائټ اوکے اډیا سټوډنټس دا دا ون نا دا دا 20 پورې اورډینرز نمبر شو دا تاسو تمامن په بورډ باندې لیکل تاسو په خپل نوٹ بکس کې دا نوٹ کې او دا یاد کې دا تاسو په پیج باندې باندې هوم ورک تاسو کې او دا به کو کې یاد کې او سال لوین شنه دا به ما ته خای تبین شاء الله چکوما. Thank you.